سلامونه په لندن کې د بي بي سي پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ګورئ زه سنا صافیم د نن سرټکی مو پاکستان پخوانی ولسمشر زرداری د پیسو سپینولو په تور په توقیف کې ساتلی ملاتړي یې په مظاهره باندې راوتلي بیګا د افغان حکومت له زندانه لزګونه طالب بندیان خوشي شوي طالبانو یې هرکلی کړی په هند کې پر یوې مسلمان نجلۍ د تیری په جرم د شپږو سړیو له بند سزا وروسته موږ د قربانۍ له کورنۍ سره خبرې کوو خپرونه کې له دې ټولو سره په سودان کې د پاوز ځپونکې کړنې لا هم روانې دي واشنګټن یې اړ کړی چې د افریقا لپاره خپل مشر ډیپلوماټ ورولېږي او سکاټلند ته مو هم بیایو داسې یوګا درښیو چې ښایي تر اوسه مو نه وي لیدلې ستړي مه شئ د بي بي سي پښتو دغه ټلویزیوني نړۍ دا خپرونه هم د اوس پر فیسبوک او یوټیوب هم په ژوندۍ بڼه لیدلی شئ او که انټرنیټ نه لرئ نو پر بي بي سي پښتو راډیو یې په ژوندۍ بڼه اورېدلی هم شئ د رپورټونو له مخې د پاکستان پخوانی ولسمشر آصف علي زرداري په اسلام آباد کې محکمې ته له تلو وروسته په توقیف کې ساتل شوی دی دی پرون د پیسو سپینولو په تور نیول شوی و له نیول کېدو راهیسې د پاکستان په څو ښارونو کې د ملاتړو او د خلکو ګوند غړیو مظاهرې کړې دي ښاغلی زرداري له 2008 کاله تر 2014 کاله پورې ولسمشر و پخوا یې هم د فساد په تور په بند کې وخت تیر کړی دی آزاد خبریال عرفان خټک له کراچۍ رپورټ لري د پاکستان پیپلز پارټۍ دوهم مشر آصف علي زرداري تر نیول کېدا وروسته کراچۍ او په خاصه د سند په نورو ښارونو کې پاکستان پیپلز پارټۍ پلویانو لخوا احتجاجي جلسې یا اعتراضي جلسې پیل شوې دي د کراچۍ په ګډون لاډکانه نواب شاه سکر روهړي ټټا او داسې نور بیا هغه سیمې دي چیرته چې پاکستان پیپلز پارټۍ مینوال په سړکونو راوتلي او د پاکستان پیپلز پارټۍ دوهم مشر نیول کېدا په سختو ټکو کې غندنه کوي پاکستان پیپلز پارټۍ دویم مشر آصف علي زرداري له هغې وروسته د پاکستان احتساب محاکمې لخوا نیولې شوې چیرته چې د ده ضمانت 13 ورځ نه و منل شوې له دې وروسته په سند او بیا په خاصه په ټول پاکستان کې آصف علي زرداري نیول کېدا پر ضد احتجاجي یا اعتراضي جلسې روانې دي د پاکستان پیپلز پارټۍ مشر بلاول بټو بیا آصف علي زرداري نیول کېدا غندنه کړې ده او وایي چې دا د پاکستان پیپلز پارټۍ سره په ښکاره ظلم روان دی که څه هم د پاکستان پیپلز ګوند دوهم مشر آصف علي زرداري غبن یا د کرپشن په مقدمه کې نیولې شوی خو داسې امکان هم شته چې د پاکستان پیپلز پارټۍ نور مهم غړي هم په دې مقدمه کې ونیولی شي پر همدې زموږ له همکار محمد زاید سره یو څه نور هم غږیږو زاید صاحب ستړی مه شئ د زرداري دغه نیول په څه معنا دی سیاسي ژوند یې ورسره ختم شو که نه دې سره د زرداري سیاسي ژوند نه ختمیږي ځکه چې پیپل ګوند چې دی هغه په خلکو کې ډېر زیات محبوبیت لري او دا لومړی ځل نه دی چې زرداري نیولې شوی دی 11 کاله مخکې هغه په د پاکستان کې چېرې په جیلونو کې هغه بند تیر کړی دی او هغه به هر چلنج دپاره تیار دی نو اوس چېرې کو دی نیولې شوی هم دی خو د پاکستان پیپل ګوند چې کوم دی هغه د خلکو ډېر زیات ملاتړ لري او بل هغه ګوند دی چې د پاکستان په ټولو صوبو کې هغې خپل ملاتړ لري او اوس داسې معلومیږي چې هغې به خپل احتجاجونو ته دوام ورکړي تر ده وړاندې نواز شریف هم نیول شوی و څه فکر کوئ چې دا نیولې به همداسې روانې وي که نه له دغو په نورو سیاستوالو پسې به هم حکومت ولاړ شي که نه داسې معلومیږي چې دا نیونې به روان وي ځکه چې نن د پاکستان مسلم لیگ او د پنجاب د وزیر اعلی زوی حمزه شریف هغه هم نیولې شوی دی او داسې نور ډېر کسان چې کوم دي د هغې په ضد باندې چې سطح پاکستان کې نیب وایي یا د احتساب اداره چې ده د هغې د لوري د هغې په ضد باندې چې تحقیقات روان دي او بل خپله د اپوزیشن ګوندونه چې کوم دي د مخالفین چې کوم دي هغې د پاکستان په تحریک انصاف چې اوس واکمن ګوند په هغې باندې دا تور لګي چې هغې دا یو انتقامي سیاست ته لاس اچولی دی نو داسې معلومیږي چې په راتلونکي کې نور هم د
اپوزیشن سیاستدانان چې دی غونول شي او دا غي وجه ده یو وجه دام کې دي چې په 13 میاشتې داسې پلان جوړو چې د اختر نرستو د اوسنی حکومت په ضد باندې یو احتجاجي کمپاین پیل کړي او نن په لندن کې یو بل قومي مشر هم نیول شوی دی هغه د پیسو په تړاو دغه نیونې شوی دی لاغه ډېر شکایتونه ویل تاسو حسین یادوم دغه نیول له شکایتونو سره تړاو لري او کنه د متحده قومي غورځنګ یا د امکم مشر الطاف حسین چې او لکه څنګه چې تاسو په هغه باندې په خوا د تورونو چې د پیسو د سپینولو او د چې کوم دلته کې دفتری دی او کوم کورونه پای کې ډېرې چې پیسې مونږ شوی خو وروسته بیا پولیس وایي چې نه دا څنګه چې د پدې پاغه تورونو کې دی بیا کړن نشو اوس چې دین ول شوی په 2014 کال کې د وینا کولو پای کې د پاکستان په ضد باندې ډېر زیاتې داسې خبرې کړې وي او دا غي نورستو د پاکستان حکومت دلته چې احتجاج وکړ نو پاغه کې د ویل کې چې د ډیره پارونه کړي و دا غي لکه بل ته په کراچۍ کې احتجاجونه شو تشدد شو نو د اوسنۍ نیونه چې کوم دا د 2014 کال کې د چې کوم د پارونه وینا کړو پاغه تړو باندې پاغه ډیره مننه زاید صاحب ژوندۍ اوسئ په پاکستان کې او د پاکستان بهر پر سیاسي نیونه باندې زموږ همکار محمد زاید اوسم یو څو نور لاند خبرونه یو خپلواک راپورټ پر مرستندوی ټولنې اکسفام ډېره نیوکه کړې ده دا نیوکې په 2010 کال کې د دې ادارې د ځینو غړیو لخوا په هیټي کې د ناسم جنسي چلند سره تړاو لري د اکسفام مشرانو چې په بریتانیا کې دي موندلې چې دغه ادارې د ځینو کارکوونکو لخوا خبرداریو ته پر وخت ځواب نه ویلی اکسفام وایي بخښنه غواړي د چین په جنوب کې زورور باران له امله 15 کسان له هغه وروسته مړه شوي دي چې په سیلاب کې ایسار شوي وو سلګونه کورونه وران شوي او ډېره کرنیزه ځمکه هم له منځه تللې ده برېښنا هم نشته او لسګونه زره کورنۍ یې اغېزمنې کړي دي تمه کېږي چې باران به راتلونکی 4 ورځې روان وي طالبانو د افغان حکومت له زندانونو د خپلو یو شمېر زندانیانو د خوشي کېدو هرکلی کړی دی افغان حکومت په تیرو 3 ورځو کې له خپلو زندانونو د سلګونو طالب بندیانو د آزادولو لړۍ پیل کړې ده ځینې خوشي شوي کسان وایي کلونه یې بېګناه په زندان کې تیر کړي دي خو یو شمېر نور بیا هم له طالبانو سره پر خواخوږۍ ټینګار کوي په کابل کې زموږ همکار صابر عزیز د څرخي پلس زندان ته ورغلی و په بندخونه کې له کلونو تیرولو وروسته آزاده هوا تنفس کوي د هرکلي لپاره ورته راغلو خلکو ټوله ورځ د څرخي پلس زندان په دروازه کې د انتظار شیبې شمیرلې په دې وړو بسونو کې هغه موټر چې تیره شپه 15 ځله له څرخي پلس زندان څخه ډک راووتل لسګونه هغه کسان یې لیږدول چې کلونه یې په زندان کې تیر کړي وو دوی له نظام سره د وسلوال مخالفت او په ترهګریزو پیښو کې د لاس لرلو په تور نیول شوي وو خو اوس یې د هرکلي لپاره په ګلانو پوښلي موټر راغلي په خوښۍ یې په غیږو کې نیسي او خوږې پرې شیندي له دوی ډېرو نه منله چې ګواکې له وسلوالو طالبانو سره یې اړیکه درلوده نوم دې څه ده؟ حکمت الله د کوم ځای نیولی ورور؟ کارتناوله ولې نیولی څه وخت نیولی ولې نیولی طالب په تورې نیولی او په جرم در باندې ثابت شو؟ نه ثابت نه و پوه شو زه وهلو په وار باندې څومره وخت دې تېر شو؟ 4 کاله 3 میاشتې مې تېر کړو تا څه کار؟ ما مدرسه درلودله پوه شو درس مې ورکړ څه وخت کې دلته بندیان وی؟ 15 کاله کې د کوم ځای نیولی وی؟ د کابل نه ولې نیولی وی؟ بس نیول شي طالبان تاسو رابطې لري اسې اوس 15 کاله مکمل زندان مکمل 15 ورځې پاتې سي بس پر کېدو عبدالقادر وایي د بلخ ولایت په شورتپه ولسوالۍ کې طالبانو ته د یوه وخت ډوډۍ ورکول ورته په 15 کاله زندان تمام شول زه کور کې وم د ملي امنیت ځواکونو لخوا ونیول شوم زه بېګناه وم 3 کاله قید راباندې راغی لومړی په بګرام کې وم بیا 40 ریاست ته یوړل شوم او یو کال مې هم په پلچرخي کې تیر کړ سید محمد لکه څنګه چې ماته یې وویل په زندان کې وو چې خبر شو پلار او 2 ورونه یې امنیتي ځواکونو وژلي له هغه مې د طالبانو په اړه وپوښتل زه خو مسلمان یم زه د مسلمان طرفدار یم هر څوک چې مسلمان وي د هغه طرفدار یم که هغه طالب وي که هر کس وي موږ ته فرق نشته چې
موږ الحمدلله مسلمانان یو د مسلمان دفاع په هر وخت کې کوو. د نږدې 900 طالب زندانیانو د خلاصون حکم د سولې لپاره د ښه نیت ښودلو په تمه یوه اونۍ وړاندې افغان ولسمشر محمد اشرف غني ورکړ. له ساعتونو انتظار وروسته بالاخره د ورځې په پای او په همدې تیاره کې په دې توانیږو چې د هغو لسګونه طالب زندانیانو د خوشي کېدو شاهد واوسو چې په دې وروستیو کې ولسمشر غني د خوشي کېدو امر صادر کړی دی. خو د شپې په تیاره کې د زندانیانو د خوشي کېدو دا موضوع بېمخینې ده. وسلوالو طالبانو د دغه زندانیانو له خوشي کېدو هرکلی کړی او هغه یو مثبت ګام بللی، خو وایي یوازې 260 خوشي کېدونکي زندانیان دوی پورې اړه لري. د ولسمشر غني دغه اقدام بیا د ځینو خلکو له نیوکو سره مخ دی. مخالفان یې وایي ښایي د هغوی ځینې بیرته د جګړې ډګر ته ورشي. هغه څه چې دولت یې هم نه ردوي، خو وایي جګړې ته د بیرته ګرځېدونکو شمیر به کم وي. صابر عزیز، BBC کابل. ورځو هند ته. دغلته یوې محکمې هغه 3 سړي په عمري بند محکوم کړي دي چې د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې پر یوې 8 کلنې نجلۍ جنسي تیری کړی و. 3 نورو هغو ملګرو ته یې چې دغه جرم یې پټ ساتلی و د 15 کالو باندې سزا ورکړل شوې ده. قربانۍ یوه مسلمانه کوچۍ وه. هغه پیښه ورسره د 2018 کال په جنورۍ کې په کاتوا سیمه کې شوې وه. د محکمې له پریکړې سربیره د نجلۍ کورنۍ وایي حالت ښایي بدل نشي. د هند تر ولکې لاندې کشمیر کې له محکمې سلګونه کیلومتره لرې د یوې مور د انتظار شیبې پای ته ورسېدې کله چې محکمې د هغو کسانو پر خلاف پریکړه واوروله چې د دې د لور په وژلو او جنسي تیري تورن وو، نو سترګې له اوښکو ډکې شوې. همت غوښنه دی خدا نه تل په دې باور وم چې انصاف به وسي او همدې انرژي راکوله که اړه سوې وای چې څاروي وپلورم او یا وږی پاته سم نو دا کار مې هم کوی. په هره بیه چې کېدی خپلې لور ته مې عدالت غوښتی. لور یې تیر کال یوه ورځ آسونه بهر ته بوتلل خو راستنه نه شوه. یوه اونۍ وروسته یې مړی وموندل شو. مور یې وایي اوس یې هم د هغو ځایي کوچنیانو په ډله کې څیره لټوي چې بهر کار کوي. د مسلمانو کوچیانو ټولنه چې دا یې غړې ده د څارویو له پلورلو په ترلاسه شویو پیسو ژوند کوي او د ښکار او خوړو لپاره په ورځو سفرونه کوي. د ژمي په موسم کې د جمو په څیر سیمو ته ځي چې هندوان پکې میشتي او اوړی د کشمیر په دره کې تیروي چې مسلمانان پکې اوسیږي. د محکمې د پریکړې ټولې ستونزې حل نه کړي او د ټولنو ترمنځ بې باوري اوس هم یوه ننګونه ده. د مسلمان نجلۍ په وژلو او جنسي تیري ټول تورن کسان هندوان دي چې له تښتولو وروسته یې په معبد کې ساتلې وه او هملته یې کړولې هم وه. همدا وه چې په سیمه کې د ټولنو ترمنځ ترینګلتیا ډیره شوه او د وژل شوې نجلۍ خور په دې باور ده چې حالت اوس هم هماغه ډول له کړکېچه ډک دی. هندو سے بہت گھبراہٹ ہوتی ہے کیوں باہر نہیں سکتے جہاں پہ مسلمان ہوتے ہیں وہاں پہ. موږ له هندو سړیو ډیر ویریږو ځکه چې پر یوه کوچنۍ نجلۍ چې تیری کولی شي نو هر څه کولی شي. جب چھوٹی بچی پر نہیں کیا سننے اوس زه هم هغه مهال له کوره بهر وځم چې د کورنۍ یو بل غړی راسره وي. هندوان ملګري مې له لاسه ورکړي دي او ډیر مې یادېږي. دا کورنۍ بل ځای تللو ته چمتووالی نیسي او تمه لري چې د محکمې پریکړه به په ټولنو ژور اغیز ولري او په کلاره به د ویرې فضا ختمه شي. د BBC پښتو ټلویزیوني خپرونه نړۍ دا وخت ګورئ. اوس یوه لنډه دمه لرو، بېرته راستنېږو نو که کولی شئ راسره پاتې شئ او چېرته مه ځئ. په لندن کې د BBC پښتو نړۍ دا وخت یو وار بیا ښه راغلی. د نن د سر خبرونه مو دي. پاکستان پخوانی ولسمشر آصف علي زرداري په پیسو سپینولو په توقیف کې ساتلی. ملاتړي یې مظاهرې کوي. او بیګا د افغان حکومت له زندانه لزګونه طالب بندیان خوشي شوي دي. طالبانو یې هرکلی کړی دی. د امریکا یو لوړپوړی ډیپلوماټ دغه اونۍ سودان ته ځي چې له مشرانو سره یې خبرې وکړي چې د نوې واک ته رسېدلې پوځي شورا لخوا د مظاهرچیانو ځپلو ته د پای ټکی کېږدي. په دغه یوه اونۍ کې لزګونه ډیموکراسي پلوي مظاهره کوونکي وژل شوي دي. د شورا په ختیځ افریقا کې ژورنالستان له ځان سره ځینو روغتونونو ته بوتلل چې د هغو په وینا مظاهرچیانو برید پرې کړی و، خو لکه زموږ همکار فرګل کین چې په دې رپورټ کې وایي د هغو دا د پروپاګند سفر هغسې پر مخ ولاړ نه چې تمه یې کېده.
یو چاته به دا حتما ښه نظر ایسېدلی وي چې خبریالانو ته د خبر په برخه کې د حکومت اړخ هم ښکاره کړي. خو کله چې موږ خپل منزل ته رسیدو نو د اندېښنې وړ واقعیتونه رابرسېره کېدل. د بیړني ملاتړ پاوز هغه ملیشه چې ملکي خلک ډاروي. دوی دلته جنجوید یا جګړهمار ورته وایي. موږ یې یوه کلینیک ته بوتلو. مخته یې دوی کمپ جوړ کړی و. بیا یې چور شوي دفترونه راوښول. له موږ سره ملو کسانو ادعا وکړه چې دا د مظاهره کوونکو کار دی. کمره یې نه راپرېښوده چې فلم واخلو، خو بیا چارواکو خبرې ورسره وکړې. دا سفر خو په اصل کې د پروپاګند په نیت و. حکومت غوښتل د بل اړخ بې عدالتي راوښیي، خو هغه ډرامه ځینې جوړه شوه. هرې خواته چې ځو نو پاوز مداخله کوي چې دا بیا اصلي حالت راښکاره کوي. هغه څه چې موږ دلته وموندل د حکومت له خبرو سره ډېر توپیر لري. دا هغه روغتون دی چې انقلابیانو تاوان وراړولی. هغوی وسایل، درمل، میز او څوکۍ ټول ویجاړ کړي. آیا ته په رښتیا په دې خبرو باور لري؟ څرګنده خبره ده چې برید شوی او ویجاړی اوښتی، خو دا نشو ثابتولی چې چا کړی. یوازې دا ثابتولی شو چې برید شوی. خو یو عیني شاهد چې نه غواړي وپېژندل شي راته ویل برید ملیشو کړی. ما ولیدل چې تجوري یې ماته کړه او ټولې پیسې یې ویوړې. بیا یې نور ټول شیان مات کړل، هیڅ شی پرې نه خود. تر عام درمان تیر شو. دا ځلې په دې نیت ور وستو چې ګواکې په دې روغتون کې اوضاع نورمال حالت ته بیرته وګرځي. ور له مخه یې نیت نه و، خو د دې سفر په جریان کې حکومت موږ ته هغه څه راوښول چې د مظاهره کوونکو غوسه یې لا نور راپارولې وه. دلته یې د روغتیایي خدمتونو په ټپه ولاړ حالت راښکاره کړ. د 45 کلن علي عمر هلال کورنۍ ویر کوي. هغه د شکرې له کوما ومړ. کشر ورور یې نږدې پروت دی، ټکان یې خوړلی. په دې وروستیو ګډوډیو کې یې کورنۍ ونه توانېده چې روغتیایي مرسته ورته ومومي، په داسې هېواد کې چې د ډاډ له ورکولو لا ډېر لرې دی. په یو څو نور لنډه خبرونو کې بیا د بشري حقونو یوې ډلې یو رپورټ وایي شمالي کوریا لا هم د خپلو خلکو ویرولو لپاره عامه اعدامونه کوي. د ټرانزنیشنل جسټس ورکینګ ګروپ یا انتقالي عدالت ډلې چې په جنوبي کوریا کې میشته ده له 600 هغو خلکو سره خبرې کړي دي چې له شمالي کوریا جلا شوي دي. دوی 300 هغه سیمې هم موندلي چې خلک پکې اعدامیږي. وایي خلک په داسې ګناهو اعدامیږي لکه د غوا غلا کول او یا د جنوبي کوریا تلویزیوني پروګرامونو لیدل. د سوریې په شمال لویدیځ ولایت ایدلیب کې د روسیې جټ الوتکو په بمبارۍ کې 25 ملکي وګړي وژل شوي دي. دا خبره د سوریې د بشري حقونو د څار ټولنې کړې ده. د اپریل میاشتې راهیسې د روسیې پلوي حکومت په بریدونو کې په سلګونه کسان وژل شوي دي. مرستندویه ټولنې وایي بمباریو تر 300,000 ډېر کسان له خپلو مینو بېځایه کړي. د اوبو او انرژۍ وزارت وایي پریمان ورښتونه سبب شوي چې په کابل او ځینو نورو ولایتونو کې د ځمکې لاندې اوبو کچه اندازه لوړه شي. د دې خبر نور جزئیات تاسو کولی شئ زموږ په ماښامنۍ راډیو خپرونه کې واورئ. نننۍ کوربه داود جنبش دی. خپرونه د افغانستان پر 9 او د پښتونخوا پر 8 بجو باندې خپرېږي، نو که غواړئ راډیو پر وخت ورته چالانه کړئ. په لاندې سپورتي خبرونو کې د افغانستان کرکټ بورډ په لومړي ځل د ملي لوبډلې د غوراوي کمیټې لپاره یو بهرنی کس ټاکلی دی. انډي مول چې پخوا یې د افغانستان د ملي لوبډلې روزنه هم کړې ده، د انګلند اوسیدونکی دی او له څو لسیزو راهیسې یې د نړیوالو لوبډلو روزنه کړې ده. د افغان لوبډلې د غوراوي پر کمیټې تل د مینوالو لخوا نیوکې کېدې چې ګواکې واسطو او خپلویو ته کتنه کوي. په کابل کې د اعلان پر وخت د کرکټ بورډ مشر د بورډ د 4 نویو غړیو نومونه هم یاد کړي دي چې یوه میرمن هم پکې ده. د غوراوي د کمیټې په باب د بورډ مشر ویل نن موږ د ښاغلي دولت خان احمدزي په ځای باندې 2 کسه معرفي کوو چې یو خارجي دی انډي مول چې هغه د افغانستان د 19 کلونو ملي لوبډلې سره هم پاتې شوی د روزونکي په صفت باندې او سره مجاهد زدران. دغه دواړه به د افغانستان د کرکټ بورډ خصوصا د ملي ټیم او د الف لوبډلې انتخاب د دوی سره وي.
د کرکټ بورډ مشر وو د کرکټ نړیوال جام نننۍ لوبه هم د باران له امله بې نتیجې پای ته ورسېده په برسټل کې پرله پسې ورخت د بنگلادیش او سریلانکا لوبه بې له کومې پایلې ختمه کړه دواړه غاړې به یو پوینټ ترلاسه کوي او د ښځو په فوټبال نړیوال جام کې نن نیوزیلند له هالند سره لوبه لري وروسته بیا امریکا له تایلند او چیلي له سویډن سره لوبغالي ته وځي پرون کاناډا له کامرون لوبه په 1-0 وګټله ارجنټاین بیا په خپل لومړني نړیوال جام کې له جاپان سره لوبه په ډېره حیرانوونکې ډول 0-0 مساوي کړه د بدني روزنې یو ټولګی خو یو څه له معمول بدل په لومړي ځل په سکاټلند کې داسې د پیلاټې ټولګی پیل شوی دی چې وزې پکې ډېره ونډه لري د وزو یوګا په اصل کې په امریکا کې پیل شوې وه خو اوس یې ورو ورو په نوره نړۍ کې هم خلک کوي بي بي سي هم یوه ټولګي ته ورغلې وه که تاسو د یوګا مینوال یاست نو د دغه سپورت له ډېرو حرکاتو سره به بلد یې خو آیا د یوې وړې وزې سره یو ځای به تمرین کولو ته زړه ښه کړئ دا دوه وزې غبرګونې خویندې میبل او هیزل دي له وزو سره د یوګا په اړه پر انټرنیټ ډېرې خبرې کېږي ما یې په اړه ډېرې ویډیوګانې لیدلې تېر کال کالیفورنیا ته تللی وم هلته یو ځل دا ډول یوګا ټولګي ته ولاړم نو فکر مې وکړ چې د یوګا تمرین دغه ډول باید سکاټلند ته هم راوړم کله مو چې دا فارم واخیستل مې غوښتل چې دغه ډول وزې ولرم بیا مې دا واخیستې یو ملګري مې جوړه وپېژندله هغه دا ډول وزې لټولې هر څه ښه سره برابر شول وزې هم د کار کې خوشاله دي له همدې لارې بېلابېلو خلکو سره ګوري د دوی انسانان ډېر خوښ دي ډېر اجتماعي دي دغه تمرین لپاره د وزو د خوښولو ګټه دا ده چې دوی پیاوړي او منظمې دي او ښه حرکات ترسره کوي بله ګټه یې د ژو په وسیله تراپي ده نو له تمرین وروسته د خوشحالۍ احساس کوي زه له 10 کلونو راهیسې دا تمرین کوم بېلابېلو ځایونو ته تللی یم خو دا له ټولو جلا دی دوی درنې دي خو ډېرې نه هیڅ درد نه لري دا د تودې تیږې یو ډول مساج ته ورته دی د یوګا دا ټولګی په ډېرې چټکۍ ډکېږي نو ښایي ډېری کسان به د خپلې روغتیا د ښه ساتلو لپاره ان د دې پروا هم ونه کړي چې د وضو په څېر حرکات ترسره کړي خلک ژوند کوي نو د خپرونې د پای شیبې مودې درځئ جاپان ته ولاړ شو د دفتري څوکیو سیالي که مو پخوا نه وي لیدلې نو دا دی دلته یې وګورئ دا 55 ډلې دي او د توکیو په هایو ښار کې راوتلي دي دې ته د آسو ګرن پري لوبې وایي هرې ډلې 3 ډرایوران درلودل چې مسیر به یې ورته بدلاوه دا د 2 ساعتونو سیالي وه نو خبرونه مو همدلته پای ته رسیږي تر بلې هغې چې آرام خوشحاله او خوندي اوسئ ښه وخت او ښه شپه